اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه دوستانو، خدای دې جوړ صحتمند خوشاله اوسئ. د نعیم مهدي یوټیوب چینل ته تاسو ته راغلاس وایم. نن موضوع د څنګه کولای شو بغیر افغاني مصرف هم موټر فروشي شروع کو. مخکې د ناست موضوع تر اسم تاسو نه زهیر لرم. زما چینل سره په یوټیوب کې سره د نعیم مهدي په نوم سبسکرایب کړئ، د ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ دوستانو سره چې هغوی هم فائدہ ترې واخلي. او دا خلک هغه ځوانان چې بیروزګار دي، دا ویډیو د هغوی لپاره ده چې کار ورته پیدا شي، عاید ورته پیدا شي. او هغه دوستان چې محصل دي چې غواړي فیس ورکړي پوهنتون، د هغوی لپاره ده. هغه کسان چې غواړي پوهنتون وایي، هغوی لپاره ده چې فیس لپاره پیسې برابرې کړي. او ټولو مهم چې څوک چې وظیفه لري هغوی پیسې عاید کمي، تنخواه کموي، هغوی لپاره ده. د وظیفې څنګ تم کېږي، د درس ویلو څنګ تم کېږي. که بیروزګار بیا سل په سله بیخي وخت لري ته کولی شي. نو راځم اصل موضوع ته څنګه کولی شو بغیر افغاني مصرف هغه وکړي. دا کوم سیستم چې دی دا په کمیشن دی. ان دې لپاره موټر اخیستلو ضرورت نشته، ستاسو پیسې نه مصرفېږي. څه چې ضرورت یو موبایل تلیفون دی چې ښه کمره ولري او یو کتابچه دی. نو افغانستان کې موټرونه مخکې زیات وارد شوي دي. ډېر نیم سره ښځې موټر نه چلوي، نارینه سره نیم زاړه دي، نیم واړه دي، نیم غریب دي، موټر نشي اخیستلی. نو په هغه حساب نیم موټر چلول زده نه دي. نو موټر ډېر زیات دي او خلک کم دي. نو که دا شوروم او هغه موټر فروشانو ته چې موټر پسې ډېر 50 سم ولاړي، 60 سلم ولاړي، که دا په وخت خرڅ نه شي نو دا تاوان کوي، ځکه دوی سرمایه بنده ده. او که چېرته نوي موډلونه راځي نور هم د خپل قیمتونه زاړه غورځوي نو دې کې لا دوی تاوان ده. او بل چې دا ډالر تفاوت کېږي هغه کېږي، دې کې هم دوی تاوان کوي. نو لازم اصلي موضوع ته څنګه کولی شو هغه وکړو. موږ اقتصاد کې وایو چې د یو سړي تاوان د بل سړي ګټه ده. نو موږ همدې موټر فروشانو ته موټر ورته خرڅوو خو په کمیشن باندې. موږ ورته هر چې موټر فروشي یا بارګین یا څوک شوروم ورته وایي تاسو سره کور ته نږدې اوسېږي، لاړ شئ هغوی ته ورسئ، ورته وایئ چې داسې موټرونه له مخته زیات دي، که دا موټرونه تاسو ته په وخت خرڅ نه شي تاوان کوئ. او که نوي موډلونه راشي هغې هم تاوان کوئ، ځکه تاسو زاړه خرڅ شوي نه دي. نو دغه موټر خرڅېدو کې زه سره کومک کوم، تاسو ته به ګټه وشي، ما ته به یې په بدل کې کمیشن راکړي، ځکه زه هم غریب کار یم، ما هم پیسې پکار دي. نو دې لپاره څه چل کوي، تاسو موبایل ته ضرورت لري. کله د سره ومنله تاسو موبایل کې عکسونه اخلئ، ښي لاسته چپ لاسته، او کتابچې کې مشخصات لیکئ. کتابچې کې مشخصات لیکئ، مثلا کمپنۍ نوم، پلیټ نمبر لیکئ، اول بیا رنګ یې لیکئ، بیا کمپنۍ هغه لیکئ، مثلا کمپنۍ ټویټا ده، سوزوکي ده، هونډا ده، او موډل یې لیکئ، فورنر دی، کورولا ده، یا بل شی ده، لند کروزر دی. او بل هغه نه څه چل کوئ، دا چې کله مو لیکو مثلا انجن سایز یې څه ده، 4 سلنډر ده، 8 سلنډر دی، پیټرول دی، ډیزل دی، ګیر اتومات دی، مینوال دی، مقصد پوره معلومات لیکئ. او آخر کې لیکئ آخري قیمت څه ده. اوس آخري قیمت هم ولیکئ د موټر. اوس هغه درته وایي وروره دا مثلا د موټر قیمت دی $15. که $15 دې خرڅ کړه درته $100 کمیشن در کوم. ته به ورته صحیح ده، په سترګو $100 مې قبول دي، خو که دې نه مې پورته خرڅ کړه $100 به هم راکړې او د باقي پیسې هم دې ما دي. نیمې د سره دوه قسمه خلک دي، نیمې د سره مني، نیمې د سره وایي چې نه وروره کمیشن نیمې دواړه درکوي، نیمې درته وایي چې نه وروره کمیشن نه در کوم، باقي پیسې تا دي، خو دواړه کې تا ګټه، ځکه تا یو روپۍ پکې مصرف نه ده کړی. څه چل کوئ، تاسو عکس مو اخیسته، مشخصات هم ولیکئ، یا ساتئ. هر بارګین لپاره باید ځان ته ورقه یا 3 ورقې به ځان ته بارګین په موټر زیات دي، 3 ورقې ځان ته جدا کوي، مکس باید نه کوي. که وایي منځ کې کتاب یو ضرور نه چې ځان ته کتابچه ولري، یو کتابچه کې مقصد دا چې یو بل سره مکس نه شي، چې که نه نو هغه عنوان په سر کې چې هر ورقه په سر ولیکئ چې دا د دې موټر فروشي دي، نو تاسو به کنفیوز کېږئ نه سره. نو بل هغه نه څه چل کوئ، تاسو دلته فیسبوک کې په زرهاو ګروپونه دي، هر ګروپ د خرڅېدو هغه کې تاسو باید یو اعلان واچوئ، ځکه نن سبا خلک کلي په کلي نه شي ګرځېدی. نو فیسبوک کې خلک موټر ګوري، خوښوي، بل هغه نه قیمت کې سره په تلیفون له لارې جوړېږي، یا زنګ درته وایي، یا فیسبوک میسج درته کوي، یا فیسبوک میسنجر له لارې درته زنګ وایي. خو په هر صورت تاسو سره خبره خلاصېږي، بل هغه نه موټر کتلو لپاره نږدې درځي. کله زه غواړم تاسو موټر کتلو ته درشم، تاسو ته موټر راته وښایئ، تاسو به ما ته د هغه بارګین ادرس راکوئ، د موټر فروشي ادرس راکوئ، او هغه وخت به راته ټاکئ، دا وخت کې او وخت به تاسو ټاکئ چې کوم وخت کې تاسو اوسګار یاستئ. که چېرته تاسو درس وایئ، تاسو به نه وایئ چې درس وایم، تاسو به وایئ چې دغه وخت کې زه بل کسټمر لرم هغه ته راځم. تاسو به ځان پروفیشنل ښکاره کړئ چې بل کسټمر راځي هغه لپاره زه دا غواړم موټر وښیم. نو دا چې کله تاسو موټر خوښ کړئ، موټر مې خوښ شو، زه پیسې هغه موټر فروش ته ورکوم، ځکه هغه لایسنس لري، او موټر ته وړم، اسناد درسره سره خلاصوي، تاسو کار ختم شو. زه موټر مې وړه، پیسې مې هغه ته ورکړې، تاسو ځئ هغه موټر فروش نه خپل کمیشن اخلئ. اوس څه چل وشو، که چېرته موټر څنګه خرڅوم، که اوس $15 قیمت راته ویلې، زه 15,000 وساچوم. وجه دا ده که 15,000 زه وایم، زه به تا ته 15,000 وایم، ته به ما ته وایې 4,500 نه راکوې، نو ته به څه چې که 15,000 وسه زه به تا ته 15,000 وایم، نو ته به ټیټېږې، زه به جګېږم، منځ کې $15,200 $15,300 کې ما ته خبره ختمېږي. نو بل هغه نه چې موټر مې خوښ شو نو پیسې در کوم. اوس که غټ موټر اوسېږي لکه لند کروزر، فورنر، هغه چې خلک چې دي یا بزنسمین یا ښه پیسېدار یا هر څنګه چې، خو موږ
هغه خلکو لپاره باید 1500 واچو که موټر قیمت $100,000 موږ باید 1.5 یا 2 واچو. وجه دا ده چې هغوی ته د پیسې لکه نسوار غوندې دي. نو که خرڅ سو موږ ته ښه که خرڅ نه سو موږ ته دا ګټه کوي. نو تر بل ویډیو پورې په خدای مې سپارم. مخکې د هغسې د ما د ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او د ما چینل سره سبسکرایب کړئ. تر بله خدای په امان. په خدای مې سپارلی. خدای مو کامیاب لره. مننه. خدای په امان.